Hello, Jia. Bahir Ali Harkali, Nen Padi Vlog ke Zarawani Mshur Gareta. Yo Kuli Tarawani Mama Sardama Hamdan Gulli, Nazama Mashundi, No Vemachita Sumra Salache, Razi Chusdi Kulita. جنا دا غکل دی تاسو ته ماویلو تقریبا 15 منټ ولګی دل پر ډرایو باندې تراتلو غی وجه دا چې لارم لګه خراب ده گنی زیات نه زیات د ډرایو چې لار ټیک وی د 7 منټ 8 منټ لار ده چونکی لار جوړیږي تاسو زما شاد دا نظارې کتی شه دا ډیر خولې کلی دی دا تاسو ګوره نور نظارې تاسو ته خیمه ما د کل ماحول د خار په نسبت ډیر زیات وخی ای وجه دا چې مکمل خاموشي نشل ماحول وی او زموږ د دفتر یو مرګری او مالل تک راوستو شاهد صاحب خدای دې ښه ساتي نو هغه وی چې زه حیران یم چې صرف او صرف د مرغو اوازونه دي بس نور څه نشته ډیر انتهایی پر سکون ماحول دی کار طرف ته وی لکه زیاتر ما ته اوس اواز راځي چې دلته کې تریشل شور ودی د کله دا خصوصیت به منې زما په شان هغه لک چې ګوره تاسو چې روان دي دی نه ما پیژنې نه زه پیژنم ډیر په ګرم جوش ما سره ملو شو دغه وجه ده چې زما د کلو ماحول سره سره د کلو خلک ډیر زیات خوښ وي تاسو راځی راکلی خیم دا زما را تر زوی دی او په دې شورګره کې بد دې زمانه ما بس که پیاره نیو دوسه دا سړی لګتا سو پیژنې ټولو کو املی دنو بس کی دی چې چې اسکول بغیر پرګنی د خپل نه به تړلی مننه جی مننه ګول بدلتم ورکه دا امیر زمار ترور زوی دی امیر دا ته چې ولو کی براغلی کنه یا خړی را بدودو چې پکرا ولې براغلی بدودو پکار دی او زه ته پکې لام بکنا نه نه مو کو نور کې بدودو ول الکا والو ته چې ودرې په ولې کې لام بکنا او لام بکنا نو یا خیدل بیا غواړي ها مخا خو برابر او دا وړه دوه غدا د امیر لور ده ها پاغوندا ما هو ډیر ساده خبره تر کول وصله بس په سروانه ده اوا زوبه ان شاء الله را جناب زما د نن ورځې دا مختصر ویلوګ تر دې حد پورې او دا سما د ویلج هول غسل خو هغه دا شو چې لکشانت کې تاریخ په مونږ باندې جوړ شو چې رازه چیزو نو دغه وجه وچی مختصر شان ویډیو خو ویلیج لایف تاسو ما خو دا شورګره ده زګون د زین تقریبا 15 منټ په ډرایو باندې ده ان شاء الله ان شاء الله یو ځل بیا تاسو په خدمت کې حاضرېږم ما پوری اجازه غواړم الله پامان